اولائک جزاؤهم مغفرة. دغه خلچی دی د دې جزاء او د دې بدله چې ده مغفرت. ګناه کوي، ګناه تی وشي، غلط استغفار او اصرار نه کوي په ګناه باندې، بیا بیا نه کوي، د دې جزاء مغفرت ده، الله به دې وبخي. د دې جزاء مغفرت ده من ربهم، له طرفه د رب د دوی نه، الله به خپل طرف نه دې وبخي. وجنات او جنتونه به الله ورکي، تجري جاري به من تحتها، د هغې نه لاندې النهارو نهرونه، خالدین فیها، دی به پکې همیشئ. هغه ګناه چې کړی ده هغه به ورته الله نه یادوي، هغه ګناه چې شوی ده هغه ورته الله نه یادوي، هغه ورته الله پټوي. مغفرت بخنې او پټولو ته وایي، بس هغه ورته الله پټکي. ونعم اجر العاملین، او ښه دی اجر د عمل کوونکو، چې څوک عمل کوي نو ښه اجر الله ورکوي. قد خلت من قبلکم سنن، یقینا تیر شوي دي ستاسو نه مخکې سنن، یعنی مثالونه، سنن ادوار، دورونه، ډیر دورونه. فسیرو فی الارض، نو ګرځئ په ځمکه کې، فنظرو وګورئ، کیف کان عاقبۃ المکذبین، څنګه و انجام د هغه خلکو چې د الله کتاب ته او الله پیغمبرانو ته دروغجن ویلي وو. سنن مطلب دا دی د پخوانیو قومونو مثالونه ډیر تیر شوي، نو چا چې د انبیاو ته تکذیب کړی وو او د کتابونه د الله تکذیب کړي وو، د هغې انجام وګورئ، هغې ته الله سونه بد او ناکار عذابونه ورکړي. ها دا بیان للناس، دا قرآن بیان دی للناس، د خلکو دپاره. و هدا و موعظه للمتقین، او دا هدایت دی او نصیحت دی د پرهیزګارانو دپاره. ولا تهینو، اوس الله مسلمانانو ته چې دا نصیحتونه وکړه، قیصه خو همغه زړه روانه ده د احد د جنګ، نو اوس ورته وایي ولا تهینو، او دل شکسته کیږئ مه، الوهن الضعف واللین، مدل شکسته کیږي، زړه ماتی کیږي ما. ولا تحزنوا، او غم جنې گئی ما. وانتم الاعلون، او دا تاسو به غالب یی، ان کنتم مؤمنین، کتا سو مؤمنان یی، کتا سو ای مؤمنان، تقوا در کی، صبر در کی، الله کتاب باندې کله کې منګولې لګوي، ام دا تاسو به غالب یی. خیر دې دل تاسو په احد کې شکست وکړه، بیا به الله شکست نه درکړي، تاسو به غالب یی. اوس ورته وایي، ان یمسسکم قرح، که ورسېده تاسو ته قرح، جراح، زخمونه، تکلیفونه، فقد مس القوم قرح، یقینا رسېدلی و کافر قوم ته هم زخم مثله په شان دی. لکه موږ پښتو کې هم وایي که نه، چې دا زخم تا اوس ولیده، دا زخم هغه هم لیدلی و، دا هماغه انداز خبره ده. که تاسو ته زخم ورسېده، تکلیف ورسېده، شهیدان وشو، دا خو هغې ته هم په بدر کې رسېدلی و. وتلک الایام، او دا ورځې چې دي، نو دا ویلوها بین الناس، موږ اړو راړو د خلکو ترمنځ، کله یو غالب و کله بل غالب و، کله یو مغلوب و کله بل مغلوب و. ادې دا معنا نه ده چې چا سره پیغمبر یو حق دینی هر جنګ کې به هغه ګټي، کله کله به هغه بیلیم، دې کې د الله نور حکمتونه دي. اوس یو حکمت الله بیانوي، یو خو ګوري، یو خو الله خپل دا طریقه ورته وښوده چې دا ورځې موږ د خلکو منځ کې اړ وراړ. صحیح، هرقل د روم بادشاه چې د نبی علیه السلام کې معلومات کول د ابو سفیان نه، نو یو معلومات یې دانته کړ چې جنگ کې ستاسو د هغه منځ کې جنگ څنګه وي، نو ده ورته ویلی صاحب، کله موږ ګټو کله هغه ګټي، کله موږ هم ګټو. نو هرقل ویلی و هغه مسیحي و، د ټول روم ډېر لوی بادشاه و. وایي د نبیانو معامله همداسې وي، خو عیسایانو هغوی پوهېدل په دې خبرو، د نبیانو معامله همداسې داسې نه وي چې خامخا هر کرت به هماغه ګټي، کله به مور ته تکلیف نه رسي. یو فارموله خپله الله دا وښوده، دوم حکمت ښیي. ولیعلم الله الذین آمنوا، او دې دپاره چې الله جدا کړي هغه خلک چې ایمان راوړی. ولیعلم کې دا ترجمه مه کوئ چې الله وپیژني، الله خو پیژني، جدایی کړي. مفسرون لیکلي لیمیز الله الثابتین علی الایمان منکم من الذین علی حق، الله مؤمنان جدا کی. ویتخذ منکم شهدا، او ونیسی الله ستاسو نه شهیدان. یتخذ منکم شهدا دو معناګانې دي، چې څه خلک درنه شهیدان کی، لوړې مرتبو ته ورسئ. بله معنا یې دا ده چې الله ونیسی تاسو نه شهدا، شهیدان، گواهان، د گواهانو په معنا.
یعنی چې تاسو دا تکلیفونه تیر کړئ، سختیو کې دین سره ودرېږئ، مشکلاتو کې دین سره ودرېږئ، ستاسو کره ایمانداری ثابته شي، نو تاسو به الله بیا د شهادت علی الناس لپاره کافی شي چې خلکو ته دین بیان کوي، دین باندې عمل وکړي، د دین عملی نمونې خلکو ته وښي، او تاسو نمونې ماډل او مثالی مسلمانان شو. ماډل نمونې او مثالی مسلمان خو هماغه وخت کې مسلمان جوړېدای شي چې دین لپاره تکلیف برداشت کړي، چې خیرات دې کړی، الوا دې پخ کړي، او سړي بریتو نقل کړي وو الوا خوري، نو هغه خو ارزړی بزرګ دی، داسې مسلمانۍ خو هر چا دپاره آسان. خو چې ته د شهادت علی الناس مرتبې ته رسېږې، کرو سوچه مومن جوړېږي، نو سختۍ به در باندې راځي. والله والله لا يحب الظالمين، نخو خی ظالمان. بل حکمت الله بیانې د دې جنگونو کې کله د شکست او دا اولنې خبره باندې خو پوه شوې چې مؤمنان الله بیل کی، چې کوم ودرېږي، کلک شي، ونه تختی، ایمان کې تزلزل را نه شي، همدغه مؤمن دی. چې کوم وتښتېده، جنگ ته رانغی، یا جنگ نه پس دل سر ده شو وتښتېده، هم منافق دی که او جنگ کې د مسلمانان سره ونه درېده، لکه عبدالله ابن ابی ابن سلول چې ونه درېده. وليمحص الله الذين امنوا، او دې دپاره چې الله پاک کی هغه خلک چې ایمان یې راوړی. ګورئ چې کله شکست خوړل کېږي، دا خو تکلیف دی کنه. نو مسلمان نه خو چې څونه ښه مسلمان وي، څه ناڅه غلطي او خطا او کته بره خو راځي کنه. نو دا شکست تکلیف چې کله دې ته رسېږي، دې سره الله پاکی او ګناهونه ورته الله معاف کوي، الله عفا کوي، الله پاکی، تمحیص کی. مفسرون لیکلي التمحیص التطهیر والتصفیه ويمحق الكافرین، او دې لپاره چې الله کافران هلاک کی. ګوري که مؤمنان شکست خوري، الله پاکی، او که کله مؤمنان ته الله غلبه ورکی، کافران ته الله هلاکی. بس جنگونو کې دغه حکمتونه دي. ام حسبتم ان تدخلوا الجنه، ولې تاسې دا ګمان کړی چې جنت ته بلاړ شي؟ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، او لا نو بیل کړي، او لا نو جلا کړي، الله هغه کسان چې په تاسو کې جهاد کوي، او الله لا نو جلا کړي صبر کوونکي، یعنی تر څو مجاهدین معلوم نشي، صابرین معلوم نشي، متقین معلوم نشي. نو همداسې مطلق کلمه ویلو باندې لکه د ګډو رمه خو خلک الله جنت نه کوي، چې بس ځئ، دا خو به الله معلوموي چې څوک صابرین دي، څوک متقین دي، څوک مجاهدین دي، څوک د الله د لارې دپاره او د الله د دین دپاره قرباني ورکوي. خپل سرم ماتوي، د بل سرم ماتوي، د بل ګریوان ته هم لاس اچوي، او خپل ګریوان هم د بل لاس کې ورکوي، د الله دپاره، د دین دپاره. نو چې دې درجې ته څوک ورسیږي، نو اخو به امتحانونو کې معلومیږي. اوس ورته الله بله خبره کوي چې ګوره، ډېر په مخه پکېږئ. د دې احد نه مخکې د بدر نه پس تاسو نه ویلې چې بیا جنگ وشي، موږ به داسې داسې وکړو، خو وشو نو. ورته فرمایي ولقد کنتم تمنون الموت، او یقینا تاسو د مرګ تمنا کوله، من قبل ان تلقوا، مخکې د دینه چې ورسره مخامخ شوي وي، فقد رأيتموه، نو یقینا تاسو مرګ ولیده، وانتم تنظرون، او تاسو ته ګورئ، تاسو د سر په سترګو باندې مرګ ولیده، خپل ملګري ولیدل چې اویا کسان هغه شهیدان شو، نو تاسو د حالت ټول ولیدل. کشاف کی زماشری لیکلی هذا توبیخ لهم علی تمنیهم الموت و وی دا دیتا توبیخ دی چې تاسو خپل مرگ وخت، او تاسو خپل د دې سبب شوی د خروج د نبی علیہ السلام، بی الحاهم علیه ثم انحزامهم عنه وقلة ثباتهم عنده، خپل د دې سبب شوی چې نبی علیہ السلام میدان ته وځي، او چې بیا تکلیف راغی خپل شاته شو، او اوس خپم تاسو یې. وما محمد الا رسول، اوس دا غلط فهمی
محو کوي. جو سړی پیغمبري غني هغه باندې مړ کی الله مړ کی قتل کی شهیدی تحقیق. وما محمد او نه دی محمد الا رسول مگر رسول الله پیغامونه راوړي. قد خلت من قبله الرسل یقینا تیر شوي دي د دنه مخکم ډیر پیغمبران او هغه وفات شي. اف امات نو کدی وفات شو او قتلا یا شهید شو قتل شو ان قلبتم على اعقابكم نو ولی تاسو به ګرځئ په پوندو تاسو به ریوس لګوئ اسلام به پرېږدئ. دا خو د احد په جنگ کې چې دی غږ وشو. عبدالله ابن قمیعه یو بدبخته و مشرکینو کې نو نبی علیه السلام سره خو لږ خلک وو نو دی مخکې راته واره کوو په نبی علیه السلام. نو مصعب ابن عمیر رضی الله تعالی عنه بیرغ هم هغه سره و نو هغه مخکې شو مقابلې ته. نو مصعب چې دی هغه ووهه هغه شهید شو او پرېوت. مصعب ابن عمیر شکل کې نبی علیه السلام غوندې و. هغه چې مصعب پرېوت نو هغه چغه کړه الا ان محمدا قد الا انی قتلت محمدا خبردار ما چې دی محمد مړ کړ. یا شیطان هم چغه کړه الا ان محمدا قد قتل بس محمد مړ شو خلاص. نو خلکو ویلي چې محمد مړ شو نو موږ څه کوو. مشران هوښیاران پوهان چې وو نو هغې ویلي چې محمد صلی الله علیه وسلم مړ شو نو تاسو دین پرېږدئ. چې په کوم شي باندې محمد صلی الله علیه وسلم مړ شو په هماغه باندې ځان مړ کوئ که نه په هماغه شي تاسو هم ځان مړ کوئ. یو انصاری چې دی وایي هغه وینه کې شټېده. یو مهاجر صحابي په تیر شو ورته ویلې خبر شوې محمد صلی الله علیه وسلم هم مړ شو نو هغه ویلې بیا تاسو نه ژوند څه کوئ چې هغه هم مړ شو او په هماغه شي باندې ځان مړ کوئ که نه چې کوم شي باندې هغه مړ شو په هماغه شي باندې ځان مړ کوئ. نو یو دا غلط فهمي رفه کوي چې تاسو دا مو وایئ چې دا به نه مړ کېږي نه به قتل کېږي. داسې وخت به راځي چې دی به چېرته قتل شي یا به شهید شي یا به مړ شي خو تاسو به شاته کېږئ نه. ومن ینقلب علی عقبیه او څوک چې راوګرځېد په خپلو پوندو یعنې په شاشو ریوس یې ولګو فلن یزر الله شیئا نو دی به الله ته هېڅ ضرر ونشي رسوی. وسیجزی الله الشاکرین او زر ده چې بدله به ورکي الله شکر گزاران ته. شکر گزاران نو مراد هماغه خلک دي مفسرین وي قرطبی الذین لم ینقلبوا وصبروا وجاهدوا واستشهدوا صابرین هماغه دي چې په شان نشي او صبر وکي جهاد وکي او الله پاک په لار کې شهیدان شي نو صابرینو ته به الله اجر ورکي. په پوندو باندې انقلاب دو معناګانې ورکي. یو معنا د ارتداد ده چې څوک په پوندو په شا شو یعنې مرتد شو. دومه معنا دا ورکوي چې څوک په پوندو په شا شو یعنی نبی صلی الله علیه وسلم چې د دین د غلبې او د اقامت دپاره کوم جدوجهد کوو هغه یې پرېښود. مسلمان دی خو هغه جدوجهد یې پرېښوده، هغه مبارزه یې پرېښوده، هغه جهاد او قتال یې پرېښوده. نو دی به الله ته څه تاوان ونشي رسوی او به یې نشي رسوی. وسیجزی الله الشاکرین وما كان لنفس ان تموت الا باذن الله كتابا مؤجلا. اوس د دې بل غلط فهمي دفع کوي چې ګوره جهاد به جنگ به قتال به دا ټول شیان به مرګ چې دی هغه په اجل باندې دی. ایدې دا معنا نه ده چې څوک جهاد ته لاړ به هغه مړ کېږي نور چلته ناست دي هغه نه مړ کېږي. وما كان لنفس نشته یو نفس ته ان تموت چې مړ شي الا باذن الله مگر د الله په اذن باندې. کتابا مؤجلا یعنی کتب الله کتابا مؤقتا یا کتب الله الموت کتابا مؤجلا. دا مرگ الله لیکلی دی مؤجل مؤرخ تاریخ معلوم دی په نیټه. ومن یرید ثواب الدنیا څوک چې د دنیا ثواب غواړي نؤتیه منها موږ ورکو ده ته د دې دنیا ګټه او فایده او ثواب. ومن یرید ثواب الاخره او څوک چې د آخرت ثواب غواړي نؤتیه منها هغه د آخرت ثواب نه هغه ته ورکو. وسنجزی الشاکرین او زر ده چې موږ به بدله ورکو خپلو شکرګزارو بندګانو ته. مفسرونو لیکلي چې دې کې
هغه خلکو ته اشاره ده چې هغه مرکز پرېښوده، جبل الرماتې پرېښوده، کته راغې چې د غنیمت را غونډ کړو. نو الله ویلي چې څوک دنیا غواړي، د دنیا ثواب او د دنیا ګټه غواړي، نو بس ور به یې کور ته، او چې څوک آخرت غواړي هغه به ورکړو، او ډېر موږ به بدله ورکړو خپل شکر ګزارو بندګانو ته. څوک چې د دنیا ثواب غواړي، دلته دا خبره مجمله راغلې ده، هغې باره کې اصلي فارموله قرآن دا بیان کړې چې څوک دنیا غواړي، نو که زمونږ خوښه په دې دنیا غوښتونکو کې چاته وشوه، نو څومره شی چې موږ غواړو هغه به ورکړو. په دې خبره پوه شو که دې معنا دا شو چې ټول ته خو نه ورکوو، دنیا هم غواړي، به آخرت به خپل خرابوي، د آخرت خرابي یقیني ده، خو دنیا چې کوم خلک غواړي، نو چاته چې زمونږ خوښه وشوه. یو بیا چې دی دنیا غواړي، دا نه چې دی څومره غواړي موږ همغه به ورکړو، څومره چې موږ وغوښتل، چاته چې زمونږ خوښه وشوه او څومره چې موږ وغوښتل چې ورکړو، نو همغه به ورته ورکړو. وکه ایم من نبیین، او ډېر د پیغمبرانو نه، ایین په معنا د کم دی، یعنی وکم من نبیین، وکه ایم من نبیین، او ډېر د پیغمبرانو نه، قاتل معه ربیون کثیر، جنگ کړی ده هغوی سره خدای پرستانو ډېرو، یعنی ډېر پیغمبران دنیا کې دا تیر شوي دي چې ډېر خدای پرست خلک هغوی سره ملګرتیا کړې او جنګونه یې کړي. فما وهنو، هغوی زړه ماتې شوي نه دي، فما وهنو، نو هغوی نه دي زړه ماتې شوي، لما د هغه تکلیفونو د وجه نه، اصابهم چې دوی ته رسېدلي دي، فی سبیل الله، په لار د الله کې، وما ضعفو، او ضعیفه شوي نه دي د جهاد کولو نه، بس کړی دی، وما استکانو، او تابع شوي نه دي، ټیټ شوي نه دي، وما خضعو، ټیټ شوي نه دي دښمن ته. والله الله یحب الصابرین، محبت کوي د هغه خلکو سره چې په جهاد باندې صبر کوي. یعنې دا نوې خبره نه ده چې تاسو ته پېښه شوې، ډېر پیغمبران دنیا کې تیر شوي، ډېر پرستانو د هغې په مدد کې، د هغې د مدد دپاره، دین مدد دپاره جنګ یې کړی، نه دل شکسته شوي دي، او نه د جهاد نه سست شوي او ضعیف شوي دي، او نه دښمن ته چې دی تابع شوي، چې دا پیغمبر خو مړ شو، اوس به موږ د دښمن ته تابع شو، نه یې تابع شوي، آخر پورې جنګېدلی. وما کان قولهم، او نه وه وینا د دې نیکانو خلکو، الا ان قالو، مگر دا به ویلې، ربنا اغفر لنا، اے الله موږ ته وبخښه ذنوبنا، زموږ ګناهونه، و اسرافنا، او زموږ تیری، فی امرنا، زموږ په دې کار کې، که دې کار کې موږ نه کم تیری شوی، تجاوز شوی، کمی زیاتی شوی، هغه راوبخه، و ثبت اقدامنا، او زموږ قدمونه ما کم که د کافرانو مقابل کې، و انصرنا علی القوم الکافرین، او زموږ مرسته وکړه د کافر قوم په مقابل کې. فاتاهم الله ثواب الدنیا، نو ورکا هغوی ته الله د دنیا ثواب، نصرت، غنیمت، عزت، ښه شهرت دا یې ورک، وحسن ثواب الاخره، او د آخرت د ثواب هغه حسن هم الله ورته ورکړ، د آخرت ښایسته ثواب هم الله ورته ورکړ. یعنی ګورې، هغوی چې د الله دپاره کار وکړو او جهاد یې وکړو، کوششونه یې وکړه، نو الله دنیا هم ورکړه او آخرت هم. والله الله یحب المحسنین، محبت کوي د نیکو کارانو سره. یا ایها الذین آمنوا، اے د ایمان خاوندانو، ان تطیعوا الذین کفروا، که تاسو تابعداري وکړئ د هغه خلکو چې کافران دي، یردوکم علی اعقابکم، تاسو به راواړئ ستاسو په پوندو، تاسو به ستاسو په پوندو راواړئ، بیرته به د دین نه په شا کې، فتنقلبوا، نو به ګرځئ خاسرین، تاوانیان. دا د احد پېښه چې وشوه، نو منافقینو بیا دې نه فایده اغسته، خلکو ته به ویلې، یار وروره، دې مسلمانۍ نه چې جوړ نه شو، هر سړی پوشه خپل پخوانی دین یې پوشه، بس همغلته ځي، اوس او حضرت بیرته شرک ته وړی، کوم نیم یهودي که مسلمان شوی دی، بیرته یهودیت ته وړی، دا پروپاګنډ دی. کو نو الله ویل، اے مؤمنانو، که تاسو د دې کافرانو تابعداري وکړه، نو تاسو به کافر کی، او بیا به تاسو تاوانیان شو. بل الله مولاکم، بلکې الله ستاسو مولا دی، وهو خیر الناصرین، او هغه ډېر ښه د مددګارانو نه دی، هغه ښه مدد کوونکی دی، مولا دی، ستاسو سرپرست دی، ستاسو مرستندوی دی. سنلقی، نزدې ده چې موږ به واچوو، فی قلوب الذین کفروا الرعب، په زړونو د هغه خلکو کې چې کفر کړی دی، رعب او ویره،
بما اشركوا په وجه د هغه چې دوی شرک کړی شریکان یې نیولي بالله الله سره ما هغه شریکان لم ينزل به سلطانا چې نه دی نازل کړی د هغې په باره کې الله سره دلیل په خپل خوښې الله سره شریکان نیولي چې دا شریک دی دا شریک دی دا د باد بابا دی دا د برېښ دی دا رزیړي دی دا د تبې دی او دا د ودونه ورکوي او دا پلانې مرسخه کوي او دا پلانې خپل په خپل خوښې الله سره خلک شریکان کړي هسې بې حسه دا کوم الله پاک خو دې تندې ویل چې دا د باد بابا دا باد باسي دا برېښ باسي دا نشته خپل الله سره خلک شریکان کړي مشرکانو ډېر بوتان ایښي دا د باران دی دا د رزق دی دا د اولاد ورکولو دی جاهلو مسلمانانو نو بیا زیارتونو نه هم دا شی جوړ کړی دا ټول شیان د الله په لاس کې دي د الله په اختیار کې دي که الله څه شی چاته ورکوي ورکوي که نه ورکوي نه ورکوي زیارت ته لاړې دعا ورته وکړه چې الله یې وبخښي الله پرې رحم که ښه سړی الله بخلی تا چې ورته دعا وکړه الله به درجې پورته که څه مشکل ګناه کمزوري پکې نو الله به ورته عفو وکړي هغه دا خو نه چې هغه نه ته خدای جوړ نو دی الله سره شرک کړی نو زر ده چې موږ به د دوی په زړونو کې روب واچو روب وما واهم النار او ځای د دوی اور دی و بئس مثوى الظالمین او ډیر ناکاره دی ځای د اوسېدو د ظالمانو چې هغه جهنم دی